سوهانين انا خپل مشاورك دي زياره مكه وي دغه خلص من تاسو نه خوږي ک څنګه وادر د برز برز بدي سر انا ما ډیر ورانه ها سو وایو نو تا وخت چې بیا غوته وسوې ولي ولا تکنا ما او کاره خو ولي ولا په فرمایش نسوار شروع کل ولي لا دا چادر ته بسر ګډیر خسته ولي سره ښکاری دا غدل ته نشته ده کنه ای مړ دا بس یار مرانی کنا ای خلک په شوقې کې وادي ورې د خوبونو ګولې خوري ته پکې نسوار شروع کړه مونږ ستا په عاشقۍ کې نسوار شروع کړل او ته جانان سره په ټرک کې ګرځې ټرک کې خی چې ټوله ورځ سړی ونقېږي کونه غټېږي او مونې او دا خلک مې نه پرېږدي نه څوک ټرک کې لاړ شو کو دا غوډې ته ښایسته پارمړې وکو کره کو گورا ما زب از رہا زب از نگے کے صرف پر رہے ہیں ملاد نور ہر سے کے لاڑی ماں اے پٹین کے نے لاڑ کڑ راوڑ لوا دے من پر ٹرک کرا گلی یہ پٹین کے نے لاڑ یہ پزرنج کے نے لاڑ ٹرک کے من کڑ راوڑ وا نو چ پٹین کے نہیں تلے پزرنج کے نہیں تلے او برادر نور ہر سے کے لاڑی ماں ہاں پنور ٹورو کے تلے ټول کې تلم جاس ګلاړی ما باور ځای کل نوډا کې تلم جاس کې نه وته ولا کې جاس کې تلم انا نو دخل ته څنګه رسیدلې پیدا پیدا مال خو دې چې کګي وګي خپې را کړی کسن مې په خو دې د څه مزال کوم ام جی په خیر را برو ماشاالله بس ته سخانه ودریدو ظالم په نن سبا سو پیدا مزل نشي کولای دا کم ځای ته رسیدلې او تا وخت وي دا کمزور او ګوره منیر هغه مخ کې زمونه خلک وو فرې لا دی چې وو مخ کې زمونه ولو وایو لا زول کاری ولې ولې ته زور کاری غرق شي زور کاری ورته سونو سوټا زتا ته زور کا ها څه نه کار را تا یار ته چې ما که زوړې کې دا هغه غلط غلط شوی نه نو خپل یو ما خبر دې کول ها نه بجی نه وي ولې غلط کم نه ونی شو په انسان دې جینه مینه باندې سړی په خیال نور په خپل مسل به کو دا اوسې دا خبر کرا کا تا ما غ سړی وا دې ورته یو سړی نه سپی غوګ وړ نه وا درې خلکو ته چوغ نه غوګ نه کتل اوس په سی منډه والی تما سار سړی ته خپل ځان ګومان مکه وکړ هر سړی چاره جنې راشي وا دې دلته ته خور ګومان کې مو خو وا دې په ذهن کې ګندنه او صرف دخلینه ګنده او ته سوي چې ولې ولادې چې نه ګوته ګوري دا په ټولم دې سړی والی نه سړی بیوی دې نه په نسوار شو نسوار دې سړی والی نه ویلکم خرا وو ګوډو کرا کړو وو ام سوري ام سوري والی لا یرا والی لا ام سوري سوري نه نه سوهانی اوس رضا کا سوهانی اوس رضا کا سوهانی ا نسوار د باړې د اعلان یو خلبه په لړې نسوار ملګا وا دې ورې ده اے ولی ولا غړي وړي ما د سپیګمن اعلان یو خلره راځي کنه نور سره راځي وا دې ورې نسوار ملګا وا سوهانی سوهانی نسوار سړی ته تکلیف رسې نه سوهانی چې نسوار دې شروع کړ په پیله ځل دې په خوب کې ولی ولادر غلېو دا که تخمه نشکه وي کنه منیر چې دا جینې نه وتا ته ما د دوی جوابونه درکړې وې خو بل غلې مان ما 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 چېله مان د قدار شه سره کم ولې ما ته شی ویلی منیر ته خو کینګ آی لوف یو برو سی راجا یو ار د کینګ برو ویلکم خرا خرا ویلکم ماشاءالله خرا لې یار دا څنګه خر دې ته وته چې خرا ویلکم غالي ما شپګلې ولې دې ګپ نه دې واره ګو د ګپټرانو به احترامي مې کو شپګلې ولې در باندې خېجو نو مې دې شپګ لکه خر نو مې دې قسم دې ها دا سر یار یو ورځ ما ته کمنٹ کړو کنه مکه چې ټیک ټاک نه ونه ورو ته ما ته یو الکو د مکه د خرو گروپ ډیر وځي د توریانو گروپ ډیر دی کنه بس ما ته ویلی ما ته ویډیو جوړه کړو ته ما ویډیو جوړه مال خر ور ما ته کمنٹ کړی چې ما ته ویډیو جوړه کړ دوه نه ته کان دې
عمر بدر وای مرتا ولیلا اے سوهانی دلکی یو کس عمر نه مایدا و یو شیر خود را تا وای عمر دے ها عمر عمر ناصرے شیندل و واد جبری د عمر عمر بدر سکرین ریکارڈنگ نو کا عمر ناصرے نا صحیح شیر رات نه راځي اوس بم ته ټول چټ ولی الله منیر د پاره یو شیر وای منیر د پاره یو شیر وای خرسه خرسه ولا سمان نمبر ما ونیو د صادره گرگر میں تا وو لکا او رے مائی ولی دوسرے مانا خدا دو ولیلا عمر ناصری عمر ناصری خواه عمر ناصری کرلی جوار عقب یمانس غلیشا عمر ناصری کرلی جوار سوگ نپری دی پلار هر دانه پرو پیدا عمر ناصری غٹا سنبیدا برا پر کبے پہ اس کرکتا ہوا یا اس پر کرکتا ہوئے یہ پر دماغ ملینا گوڑا بلس دے یہ تا کرک خزا لنڈے وقتا کرکا چکا باپی کرک باو تغا پی مال گا مر چکے بس مخ کی پزی مزا والی اولاد تا دا خسڑی بچے تو ہانے تمہ خاندستان امبر دے بچی نا عمر نو وری برو سو خبر دې دا وا دې ورې دې لکه دا ټرک ټوب خبره به تاسو ور نه کوي اے سوانه بس ته واده وکړه قسم دې سیری ته تم ځانم بوډه بشه به شه دا خو زیر سند دا څنګه واده وکي راغونه دی وته پاریو کې بغیر زی آ واو دوا دې کړې وی خو بس هغه وادو سره خو لا بي برو ام کې لا بي برو او کړه سو تا نه سوار سي نه دي شروع کړي کنه تا نه سوار یو چونډه کړي بیرې کړو عمر بدر ډېر ډېر مننه ام کې لا بي برو مننه دوستان ټول نه عمر جاګ شو ولي لار می مننه ډېر ډېر ټول دوستان نه مننه وګوره زه غپ لګم زمانه پلیز یار ایګل جواب وعليكم السلام بيړو مننه برو خره يو پیرا دې اي لو يو برو MJ, I love you, bro. Vali Allah. Love you, brother. The whole دوستان نه مننه دی یو نیم باز نوم ناراضی سید دوستانو. Vali Allah. بخښه کوي ها. ایوه خبره کوي شو. سل کوم ته به خبرو نه کوي کوم دلته زګاب لرم. Love you, bro. مننه. اورم اورم وای وای. Vali Allah. کچر ته زندگی ده کچر ته پاکستان ته رااله. سیدا. ما سره به رزق خپل کړی. ولې نظر زما در تا در تشناب تم زم داس خبره کی سیریس ولا ته وایم ولا وایس د ډیر درغلې ما در ما به چې ویزه ولا زب پاکستان ته تلم ولا کې سره کپ لګوم ان شاء الله ان شاء الله او درګی تا او درګی تا درګی کې خو زمون کورونه او ظالم زب چې ویزه به می ولا پاسپورت می جوړ کړو وادر چې لاړه مکنه اقتصاد ته وکم تاسو کور مالی دلې ها زر تاسو خبره وکم چې لاړه مکنه د پاکستان سفارت ته د اباسین یونیورسيټي دغه دا کې دغه می جوړ کوه د سټوډنټو مملي او قران می دوه کله په امزا پویدم کاپیر بم چې وربر له مواد لري د کتابونه به ملاس کیونی بیگ به مشاته قلم به مدل تک یم ورځ راته ونه می چې د سین لیکړي چې سفارت ته وته مې زمونږ د افغانانو وادې د عسكر دغه دنه پاکستانی نو د سفارت ته جوړتل نه مواد لري د بس ځان به مې وته د شو کو وادې لري بس هغه را ته پوس نه کولو چل ته دنه ورلم ولې به مې کاغذونه پټول ماته کوم د یونیورسيټي کې مالیا باسین یونیورسيټي کې امام پاسپورت ورانه جمع ک په بل ورځ به سلاله مرو جان کاغذونه ماغذونه به مې نه کارول را به مرو جان ولې لا برادر ته به ته پاکستان کې ټایم تیر کړی دی درګي کې ډېر ټایم ودر گئی کې تیر کړی پېښور ولا ای پاکستان ملاکان درګي ملاکان درګي مې پېښور کې درګي څه کوي ما ویل ک پېښور کې درګي اے چرګانو چوک ته تلې ما اندر شو ها چرګانو چوک بالکل دې ټول زین ته تلم اسلام اباد یار یار په پاکستان په پولیسو مې داسې نخرې کړې قسم په خدای کده سره غپل کوم چې ګیر به کلم ما ته زه په تابل رنگ نه کې زور کې کوي تا نه پیسې نه غپل کې یي قسم دې کده سره غپل کوم چې وی زبا مې والي ما ته ویش تا غ شیشل برانډ کې مشل برانډ نه دې کړې ما له ما ته ویل ما ته مان دې چې چلو کده خخ تراوالو سپې وکمال دې سر تراله ونی سو ولې ما استعمال ته په یزاده ویزه راغلم
مړه را وبې نیولم تنګولم را تنګولم ما ورته صبر وکړم زه ته په خپله تلاشي درکوم مال پیسو ته دغه مال چل دی خوږو ته جوړ کړم مال قران کې رانه والی ما ته خوږی چی شې مال پیسې مړه خو به په عذاب کړم دې سره ګلو زمونږ واړه لکان نه ودرو ځا اره کله ته یو پاتې وې اقبال پلازی ته لای کنه نه والله قسم دې کې اقبال پلازی ته تلې هغه ته نه تلې سیار واو یو ورځ دې چلو پینډې کې ملګرو سره مو واده ورېدم او بس اې ملګرو سره تلې مو واده ورېدم پینډې ته بس ما ول مال اجڑا گان ډیر خوخیږي دغه غټ مډیر خوخیږي الا قربان دي شم الا جانو الا څنګه کنه دا شي نه کوي ما ته وې څنګه چلی بس استوا دی ورې د سو سروس کینم سوهانه ته ما میوټ کوا دی ورې د چو سره کیناستم غپ شپم لګولو بچ کلم غپ شپ لګولو بس امه شری جڑا اجڑا راته وې ورشه کنه ما ورته زه خدا کار نه کوم ما درته ما ته کی الا بیا خپل ور کوا پاکستان دوسې مزل بکې وادرې د بیک کې به شاته خوراک ما چولې پدی مغرونو به سر روانې چې مکه پختنه ولا پیاده د سي مزلې چې مکه ولا د سي لکان په لار حمله شو چې مکه پختنه ولا زمنګ یو ملګری او دلته فرانسې ته راځي فرانسې کم ډیر خوش قسمت یې غره سي نه نه ډیر پکې را راځي کم پکې مړکی واقعیت سره ډیر خوش کم ډیر خسته ولا زمنګ د سي یو ملګری او کنه زه به اوس نو خسته نو ودرګه دا قریب قریب زه چې راووتل ما درې زه په مفته کله زیرا ورسېدلم سیدا ما اغه ما گیم ول اغه مستر روان شو کور کې وته چې مزه مزه ایست چې راغلی وسته وبو وړ ملګری وته سره